زما د سوکړه چې لاړې ځان د پخپل د دیدنه کماینه سلامونه نیک هله احترامات یو ځل بیا د کابل انسایډ یوټیوب چینل په سکرین باندې د چکر او تفریح په خپرونه کې حاضر شوی یم. خدای دې وکړي چې دغه خپرونه ستاسو لپاره ستاسو د تفریح وړ وګرځي او ستاسو د خوښي وړ وګرځي. نن په لغمان کې د لغمان مشهور ځای مهترلام بابا زیارت ته راغلی یو او په دغه ځای کې د ځوانانو سره خبرې کوو، د هغې په ورځني ژوند باندې خبرې کوو، د دغه ځای د دغه زیارت د اوسیدونکو سره خبرې کوو. چیرته ځئ ما خپرونه تر اخره پورې وګورئ او خوند ترېنه واخلئ. زما سره اوسئ. دوستانو، د دې زیارت په یو اړخ کې د ځینو ځوانانو سره خبرې کوم چې دلته خپله د خوراکي توکو پلورنځی هم لري. یعنی دلته ځوانانو دپاره کله چې چکر ته راځي د خوراک لپاره یو سست چمتو کړي هم دي. د دوی سره خبرې کوو. چیرته ځئ ما؟ سلام علیکم وروره. جوړ په خیر؟ ستړی مه شئ وروره، ستړی مه شئ. جوړ لومړی سر کې ګتره د ځان معرفي کړه. ستا نوم څه شی دی؟ بلال. د نوم دی د همدې ځای اوسیدونکي؟ د بابا صاحب اوسیدونکي. ښه، هره ورځ راځي که نه؟ کله ناکله راځي. کله ناکله راځي. ښه، او دلته چې راشي نه د دوکان ته راځي که نه؟ دلته یوازې د تفریح دپاره. مکتب دې ویلی دی؟ سوم سنف کې. اتم سنف کې. اوس مکتب ته ځي فلحال؟ هو فلحال، خو اوس جمعې ورځ ده، سبا ته امتحان نه دي. ځو نه. بابا صاحب زیارت کې کله ډیر خلک راځي؟ لکه کومه ورځ؟ دغه نن ورځ ده، نو د جمعې ورځ خلک راځي ډیر. ښه، او نور ورځو کې خو څوک نه راځي؟ خلک راځي، نو لږ خلک راځي، ډیر نه راځي. ښه، اوس ډیر خلک راځي که مخکې ډیر خلک راتلل؟ اوس خو خلک نه راځي، اوړی ده، ګرمي ده، مخکې خلک ډیر راتلل. ښه، ډیر ښه، ډیر ښه. مکتب کې دې کوم مضمون ډیر خوښیږي؟ یاره، مکتب کې مې دنیا ډیر خوښیږي. دنیا پوښتنه در نه وکړم؟ دنیا کې د نبی صلی الله علیه وسلم په څوم کال کې په پیغمبرۍ موجود شو؟ په 15 د کا 15 سال. ها، ماشاءالله، ډیر ښه. بس یوه پوښتنه بله در نه کوم، که چیرته 1,000,000 روپۍ څوک درکړي ته پیسه کې؟ زه 1,000,000 روپۍ وسکم؟ نه نه، ته به پیسه وکړې. مثلا که ماته څوک 1,000,000 روپۍ راکړي، زه به یو ښه موټر رالم، ته پیسه کې؟ یو میلیون کې نیمه سرسایه کو، نیمه خو. ښه، ما ویل داسې ونه ویل چې خارج ته بځې. ما نه خارج څه؟ ښه، ډیر ښه، ډیر ښه. او خپل د ژوند لوی ارمان څه دی؟ لوی ارمان هم دار چې باید تعلیم وکړو. تعلیم وکړي؟ ښه. او اخره کې د ځوانانو ته پیغام څه دی؟ ځوانانو ته پیغام دا ده چې باید خپل درسونه یې کوشش وکړي چې ورشه دینه جوړ شي. ښه. او اخره کې ستا په اند باندې دې زیارت ته د راتللو خلکو ته د څه پیغام دی؟ دا ده چې دلته راشي، میلې وکړي، خو درسونه یاد کړي. ډېر ښه، ډېر ښه، ماشاءالله. خیر اوسې. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ته ځان معرفي کړه. ستا نوم څه دی؟ ما نوم نورلال دی، غونډۍ د زیارت قریه د زیارت غونډۍ د کلي اوسیدونکی. ښه، هر وخت کې راځي که نه؟ کله نه کله. زموږ خو دغه ځای ده، زه نه اوسېږم، دغه هم ځای ده، راځو هره ورځ. ښه، ډیر ښه، ډیر ښه. کله چې راشي د ځوانانو ګڼه ګوڼه شته دلته؟ او راځي، نو مخکې چې سره کوم فکر کوي هغسې نه راځي. نو اوس نه راځي څوک؟ لکه مخکې خلک ډېر؟ مخکې زیات راتلل. ښه، ډیر ښه، ډیر ښه. او تا نه یو پوښتنه کوم، که یو څوک درته ووایي چې د چکر مصارف دې زه کوم، هر څه دې زه کوم، ستا په اند ته به چیرته لاړ شي؟ نه زه په دې غریب سړی ما باید خپل نه، خو لکه مصارف درته هر څه هغه درکړي، لکه ته به د نړۍ، ته د نړۍ کوم ځای ته به لاړ شي؟ کوم ځای دې ډېر خوښېږي؟ همدغه هم ځای ده، افغانستان. لکه د افغانستان په کوم ولایت دې نه خوښېږي چې چکر وي؟ نه. ریخي غریب خلک یو، خپل غریب خو. لکه ما درته ویلې چې خلک پیسې درکړي، لکه هغه وایي چې زه درته وایم چې زه دې بوزم، ته چیرته غواړې چې لاړ شي؟ نو ډېر لرې نه، دغه جلال آباد، کابل، دغه پارکونو ته لاړ شي چکر. ډېر ښه، ډېر ښه. اخره کې د ځوانانو ته پیغام څه دی؟ ځوانانو ته مې دا پیغام دی چې خپل درسونه وایي، بې ځای کې نه نه، سبقونه وایي. ډېر ښه، ډېر ښه، ماشاءالله. دوستانو، زیارت په دغه برخه کې د پلورونکو سره خبرې وکړلې، خپل راز را سره شریک کړه چې هره ورځ نه بلکې یوازې د جمعې په ورځ باندې راځي. نو د چیرته ځئ ما؟ د دې زیارت په ځینو برخو کې له نورو ځوانانو سره خبرې کوو. تر پایه پورې اوسئ.
سلام دوستانو، بیا هم د زیارت په دننه کې موږ راغلي و دلته چې چیرته چې ځوانان او سپینګیری هر وخت راځي د زیارت لیدلو لپاره. د زیارت په دننه ګنبزه کې موږ یو او په څنګ کې د ځینو مشرانو سره خبرې کوو، د دې ځای په تاریخ ورسره خبرې کوو. په څنګ کې دا ترینه پوښتو چې تاسې هم هر وخت کې راځئ که نه، کله نا کله راځي زموږ سره اوسئ. سلام علیکم کاکا. کاکا په لومړي سر کې ته راته ځان معرفي کړه. نوم مې علي محمد ده، د کابل نه راغلی یم او دغه مرتلان بابا چې پیغمبر د سابقه او د سلطان محمود غزنوي په وخت کې دا دلته په ده باندې زیارت جوړ شوی ده، او هغه ته خوب کې ورغلی و او دغه میله ځای هم ده، بیرون خلک راځي زیارت هم کوي او میله هم کوي. ماشاءالله ډېر ښه. کابل نه یعنی راغلی؟ کابل نه راغلی. ډېر ښه. کور دې همدلته و که نه؟ کور مې کابل کې. ملګرو سره راغلی وي؟ ملګرو سره راغلی مجي کورونه دلته دي کوم پوره معلومات لري زیارت باره کې. ډېر ښه ډېر ښه. لکه دا تاسې چې هغې ځینې راغلی یوازې خاص زیارت ته راغلی وي که نه میلمه وي؟ نه، چکر دپاره راغلي وو او دا د بابا صاحب دلته خو خلک زیارت هم راځي، زیارت هم کوي او میله ځای هم ده او چکر ځای هم نه. دلته چې راغلی چې مشرانو سره واغسته که نه همداسې راغلي وي؟ نه همداسې راغلي. څه خو یې درته روان اغسته لکه مثلا د خوراک شي روان خرچې نه کوي؟ نه، خرچې نه کوي. ډېر سخت سره خلکو سره راغلي دي، خرچې نه کوي. وره اوسه بیرته کابل ته نه ځه. خدای دې رقم وکړي، هېڅ خبره نشته دې. نه صاحب، اوم خوړل مټایان و صاحب، خجور و پیپسیګانې راواخیستې، انرژیګانې راواخیستلې، ګپ لګو دا شیانو مو خوړل او دې زیارت خوردم. ښه خبره ده کاکا. یو پوښتنه درنه کوم، که چیرته 1,000,000 روپۍ یو څوک تا ته درکړي ته به پیسه وکړي؟ 1,000,000 روپۍ چې ما ته راکړي زه به مکتبونه جوړ کړم، او چې دې وطن بچیان تحصیل وکړي او چې زده کړي، دې وطن ته خدمت وکړي، او د خوارو یتیمانو سره چې څوک یې پوښتنه نه کوي، دې یتیمانو دغه مشران د موږ ټول مسئول دي، او خدای تعالی به دوی نه ناراضه وي چې دغه یتیمانو دغو مسکینانو پوښتنه ونه کړي. زه به دغه یتیمانو سره کومک وکړمه، او زه به مدرسې او مکتبونه پرې جوړ کړم چې دوی ته تعلیم وکړي. څومره ښه، ماشاءالله. یو بله پوښتنه، په دې اوسني وخت کې چې دا 10 کاله تیر شو که نه، او دا اوس هم دا حالات نه، ستا د خوښې سیاست پوه په څنګ کې داسې څوک چې تا ته ګران وي، څوک به درته زده دی؟ ما ته ډېر ګران وي. لکه په اوس وخت کې که هغه سیاستوال مثلا رئیس جمهور د پوستاني دولت کې دی، مخکېنی کې دی، ستا د خوښې سړی ملا یعقوب او ملا برادر، دغه دوه کسان؟ ډېر ښه. په څه دې خوښېږي؟ دا مې په دې خوښېږي چې دا وطن دوسته خلک دي، او د خارجانو د پاکستان او د نورو د خارجانو غلامان نه دي، او دا به وطن مهین خلک شي. ډېر ښه ډېر ښه، ماشاءالله. ډېره زیاته مننه. السلام علیکم کاکا. په خیر جوړ. ستا نوم څه ده؟ زما نوم خو خان بادشاه ده، او په لغمان کې دلته په کنداري مشهور یم. کابل کې په میا صاحب مشهور یم. څنګه وایې میا صاحب؟ تخلص مې کنداري ده، زه خپله د ملا یعقوب سړی یم. ډېر ښه ډېر ښه، ماشاءالله. ډېر ښه. هر وخت کې راځي دلته چکر ته؟ ولا راځو، د انډیوالان دې راسره ځکه راغلو دلته که نه، زه خپله چینایانو 20 کې وظیفه لرم، سرخکان نه بر اخلو. څومره ښه، ماشاءالله. یعنی دا د هیواد سره مینه ده چې کاکا راغلی د دومره لرې ځاینا، او بل د هیواد د دفاع لپاره ډېر په زړه پورې. او داسې دی چې کله راځئ که نه، دا خو اوس ما د مشر نه پوښتنه وکړله، تاسې خپله سر رالئ که نه؟ خامخا یو شی خو راخلو، بوتل به راخلو، ګنډیرۍ به راخلو، جوسونه به راخلو، کجور مجور به راخلو، یارانو دوستانو سره دلته خورو، دلته زیارت کوو، بیرته ځو. ته چې راشي لکه دوستانو سره څه شی دی دلته د زیارت کې خوښېږي؟ جلوبۍ دې ډېرې خوښېږي؟ ولا جلوبۍ خو خوښېږي که نه، هر وخت یې راخلو جلوبۍ. ډېر ښه ډېر ښه، ماشاءالله. د دې زیارت په هکله که درنه پوښتنه وکړم، ته چې راشي د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته که کمه؟ ډېره ګڼه ګوڼه په کې ده که نه، رسېدلی زیارت ده. ډېر ښه، ماشاءالله. خپله لوی ارمان دې څه شی دی لکه ستا د زړه باندې یو ارمان چې ته وایې چې دا دې باید حتماً پوره شي؟ مونږ وایې چې دا انګریزانو نه خلاص شو، خدای هم په خیر خلاص کړي، او د مونږ یو داسې حکومت جوړ شي، خپله مشترک حکومت خدای جوړ کړي، او بس خوار او غریب کار پکې وشي، دا ډېره غټه خبره ده. دغه د هیواد جوړېدل ډېر ښه، ماشاءالله. که خدای دا اشرف غني راولي، دا به ټولو ښه شي، بیا به جوړ شي. څومره ښه. او بله خبره دا ده چې ځوانانو ته د پیغام څه دی؟ لکه اوس خو ځوانانو وخت دی که نه،
که ځوانان د هیواد شه ده د ستاور ته پیغام بسی ځوانان خو دا خپل درسونه وي سبقونه وي دغه کارونه وکړي بس افغانستان به ګلې ګلزار وي او که داسې سسیره وګرځي او پوډر او چرچل چې د هغې څه پیدا شو څومره ښه ماشاءالله ډېره زیاته مننه خیر اسکنه سلام علیکم کاکا جو په خیر ستا نوم شه ده کاکا د کوم زما خو زړګی نوم حیدر دی خو زه راغلی د پاکستان نه یم که نه شام زمونږ انډیوال دی مطلب دې سره مونږ غاب شپ ته بیا چرازو سره زیارت چکر ووهو مونږ ورته وویل چې راځه مونږ هم دا زیارت وګورو ځکه چې زمونږ په علاقه کې مونږ شکر مکر زیارتونو ته وهو که نه نو دې ته مې وویل ما چې راځه چکر ووهو نه لکه تا ورته ویل چې هلته راځي مونږ نه چکر یې غواړه دلته ودرېږه چې دلته اوس په ده چکر ولګوه نو دا بس یو چې ما خاص انډیوال هم دی که نه ډېرې تاواني کوئ مانه نر سړی لکه چې ډېر په افغانستان کښې شته خپلوان ملګري که نه خو چې چېرته زړه سي هلته پخین سي که نه مونږ چې دلته راغلو دوه درې پېرې ورله راغلم که نه نو ما ورته وله چې خپل یار دوست خپل خپلوان دا مې ورته پرېښول اورې خو بس ده سره مونږ هسې یو لکه ورور هم واخله اورې بس هر څنګه هم ورسره زړهورې اورې داسې بچو سره که نه سور او څو تګ را تګ هم دی که نه نو بس مونږ سره انډیوالي هم په جیل کښې تېره شوی یو د باګرام جیل کښې هم ډېر وخت تېر کړی که نه شپږ تېر کړی ډېر طالبانو په دغه مخکې ورځو کښې بس په دغه هر ډه کښې ووتو اورې د خدای شکر یوه پوښتنه در نه کوم کاکا د ستا په اند باندې که نه چې ځوانان بالخصوص ځوانان که نه په اوس وخت کښې چې که چېرته ځوان په ټولنه کښې داسې بې تربیې وګرځي ذهن به یې څومره توان به یې څومره نو بس توان خو یې دا توان دی چې اول پوښتنه مثال پلار وي تره وي مشر سره چې په یوه خبره پوه شي نو انشاءالله تعالی چې وروسته مستقبل وي ښه وي خو که اول نه اوس په خپلو خبرو لاړې نو ماشوم سړي ته څه پته لګېږي نشک اول دا خو چې یو قدم یې نه مشر وي وایدې چې اخره ته مشوره وکړې په خبره ځان پوه کړې په لیول ته ځان پوه کړې که نه چې دا نه مخکې څه شوي وروستو سره روان دي څه په کار دي پرې ورسې نو چې اوس ایې ته ښې خبرې وکړې نو زړه نه ده کینه غوسه بس دا شی نه سړي وځي که نه لکه اکثر اوس مونږ خلک حکومت یې واخله افغانیان شي هسې او یې چې پاکستانیان داسې مونږ خو سره نور ټول پښتانه ورونه یو سره بیلیدای نه شو که به مونږ که پنجابۍ را شي که کاپر را شي که هندو را شي که نه خو بیلیدای نه شو هېڅکله هم ځکه چې دا مونږ ته د مشرانو یې خورې نصیحت دی ښه خبره په افغانستان کښې دې بالخصوص لغمان دې ډېر خوښېږي که نه نور ولایتونه دي یار دا لږ لږ خو ولیدل که نه دا هم خوښ شول نو کېدای شي نورې دنه ښکلې وي چې هم یې دنه ډېر خوښ شي ځکه چې مونږ خو هسې ډېر نه یو ګرځېدلي بعضې لارو ډریوران یو په سړک لاړ شو ورا شو نو اوس د ملګري سره راغلو مونږ هم چې غاړې پیڅې وګورو چې یارې څنګه یې شنې خړې تورې ډېره ښه مه کېږي یو پوښتنه تا نه هم کوم دغه سوپ دې چېرته خوړلی دی یار مړه سوپ هم خوړلی ای خو ماشومانو شه دغه سوپ خوړل کېږي که سکل کېږي نه دا خوړلی کېږي سکل خو افغانیان کوي پاکستان ډېر ښه ډېر ښه ماشاءالله ډېره زیاته مننه سلام علیکم کاکا جوړ خیر کاکا که ته راته ځان معرفي کړه نوم مې حبیب شاه دی او همدغه د لغمان اوسېدونکی یم د ترغۍ باشنده یم ښه ډېر ښه ډېر ښه خپل هر وخت کښې پارک ته راځي که نه یاره دا خو داسې اخترو کښې خلک هم راځي مونږ هم راځو کله کله که نه خو لږ مصروفیتیا شته دی ډریور یم زه خپله او دا ورور مې هم ډریور دی او مونږ سره بس تصادم بنده هم برابر شو دا ورونه انډیوالان را راځي چې ځو نو سلام خو خو اخل دلته ښه وښه میلې وو اوس خو لږ د خلکو اقتصاد خرابه دی خامخا نیمګړتیا شته دی الله پاک دا وطن کښې یو خیر اسلام هغه راولي او حکومت صفات لکه اوس راغلی او که لږ داسې نور ښه شي انشاءالله نور خلک تشویقیږي راځي دلته پخوا ښه میلې کېده مونږ خپله مراتم جمعې کښې وو اخترو کښې خلکو به دغه راوړل ګډې به راوړل الول
هر چا به خپل ملي کې خوښ خلکو اقتصاد خراب شو ډېر ځوانانو بیچاره ګان ډېر داسې در بدر دي د مکتبونو ګانو صلاح حقیقي داسې نه پاتې کېږي کنه او په خپل ستا په اند باندې کنه چې دغه د ځوان قشر لپاره دې ستا پیغام بسیږي یاره ځوانانو ته خو ډېر سخت په تشویش یم ځکه چې یو وخت کې د انګریزانو خشو چې خدای پاک دې ورک کړو یو خدا معاشره او نسل خراب شوی دا ډیزاین نه د کالو نه نیولو تر ویښتو ګیرو پورې زما ډېر ورسره تضاد وو او د ده په حساب د امریکایانو سره مې ډېر تضاد وو چې دا خلک ریش ګیره او دا سر ګډوډ جوړو بیخي د هغه طبیعت خراب وو او دغه مې پیغام دی چې څه زموږ افغاني دستوري رسم رواج یا سنت طریقه هماغه دی چې په ځان یې تبدیل کړو او بچو ته باید هماغه نصیحتونه وکړو مکتب نه و تر مدرسې پورې تر کوره پورې دا ښه خبره ده چې مثال مخکینی خلکو کړي د نورو سم باید هماغه څه موږ وکړو نوی دستورونه په تر نه لګېږي څه په در لګېږي او خدای دې رحم وکړي ځوان نسل ډېر ژوبل دی اوس دا ډېر ښه ډېر ښه یو پوښتنه چې زمانه هېره شوه ما ویل زه به تانه وکړم هغه پوښتنه داسې وه ستا د خوښې سړی په افغانستان کې څوک دی لکه که هغه شل کلنه دوره وکړو اوس یاره خوښ هم خو همدغه غونډ افغانان مې خوښېږي انډیواله وطن ته خدمت کی کار سوکی یار نو می خو نشم اصل هر چا خپل وار سره زیاته کمای کړی فکر د شو نه خو لکه کتیر وار وس کی کید شي زین اشرف غنی او خیزنی بل سو خو استاد سو هغه کوم دې نیم ګرته او بچړې نو خو ملک دغه خو داخل کوم خدی کا دغه شافخا غم غم سایگان پری دی اغونه دی خواب دی زګه چې دی ډیر ډیرګه او چې متوجي خلق دی اسلام پال خلق دی چلونه دیونه ډیر ډډه کوي خو چې الله پاک مونږ کی اتفاق ته جوړ شي ان شاء الله عمل به خو دی ډیر زیاده د کارو مشکل دی نو ان شاء الله مشکل نشته د څه سو د شو دی راغو د شو کې چور بروان نشک اوس خدای نه کان خو شکر ډیر خیر خیر ملګرو د زیارت په دننه کې مو د زینو مشرانو سره خبرې وکړلې هغه را سره خپل هلي شریکي کړي خپل خبرې را سره شریکي کړي چې څنګه راغلي دلته زیارت ته ان شاء الله د دې زیارت په نورو برخو کې له نورو ځوانانو او سپینګیرو سره خبرې کوو چیرته ځم تر اخره پورې مې ملتیا وکړي به هم سلام دوستانو دغه د محتلام بابا هغه زیارت ځینی برخې دي چې تاسو لیدلی شئ هغه تاریخي ابدات په څنګ کې تاریخي ځایونه دا ټول تاسو په همدغه موږ سره یو ځای لیدلی شئ په دغه ځایونو کې کلونه کلونه پخا د میلو لپاره او په څنګ کې د خلکو هغه د تفریح یو غوره ځای و
د دې ترڅنګ د مشهور اولیاو قبرونه هم دلته دي، یعنی دې ځکه هغه څوک دي چې هغه ته به سپېسلې کلمه کارول کېده. تر ډېره وخته پورې دلته خلک د زیارت لپاره راتلل. اوس وخت کې د زیارت ځینې برخو کې د پخا په څیر باندې اوس هم خوراکي توکي په څنګ کې د خلکو د بنډار لپاره ځینې ځایونه شته دي چې هغه هم به تاسې وګورئ همدلته. خو موږ اوس د دې زیارت هغه مشهورو ځایونو ته ځو، هغه ګنبزو ته ځو چې تاسې هم کتلی شئ. نو که چېرته تاسې موږ سره تر اخره پورې پاتې شئ، نو تر اخره پورې که چېرته اوسیږئ د دې زیارت ځینې نورې برخې هم درته ښایو. زموږ سره اوسئ. به هم سلام دوستانو، موږ د زیارت په دې برخه کې د دې زیارت د یو پلورونکي سره خبرې کوو چې دلته د ځوانانو سپینګیرو لپاره داسې خواږه څه تیاری څنګ کې نور نوشابي او نور څه چې دی تیاری. نو د دې سره خبرې کوو تر پای اوسئ. سلام علیکم کاکا، ستړی مشي خپله خیر. ستا نوم څه دی؟ حجت الله. خپله د همدې ځای نه یې که نه؟ زه د غونډۍ د کلي اوسېدونکی یم او د بابا سره مقارنه یاست. موږ انشاءالله دلته خپله دوکانداري کوو. دلته هر وخت اوړه او ژمی موږ همدلته یاستو همدغه ځای بشکه هر وخت کې لکه ځوانان او سپین ګیري دلته راځي که نه؟ یوازې جمعې ورځ زیات سپین ګیري راځي، جمعې مانځه د خاطر راځي چې دلته جمعې مونږ مګادا کړو دلته وکړو. او هم ورځه کې هم راځي، هم ځوانان راځي، هم سپین ګیري، هم سیاسري راځي دلته. پخا دلته ګڼه ګوڼه زیاته وه که اوس ډېره ده؟ پخوا امن چې و که نه، پخوا د 13 کلونه مخکې حکومت کې هغه وخت کې امن زیات و، خلک زیات راتلل. او بیا چې داسې سوداګانې ډېرې کېدلې، او بیا هغې نه بعد چې دا جنګونه و حالات خراب و، خلکو نه نه شو وتلی. مقصد دا ده چې حالات خراب و که نه اوس چې دا بیا انشاءالله امارات اسلامي حکومت راغلی ده که اوس فلحال که پیسې چا سره نشته ده، خو مګر امن شته ده، ډار چا سره نشته چې زه به دلته ولګېږم، دلته به ما بم ولګېږي، دلته به ما مرمۍ ولګېږي، دغه نه اوس بېغمه دي. څومره وخت کېږي چې ته خپله دلته دا وسایل خرڅې، یا مثلا دغه خوراکي توکي خرڅې؟ د دې زمونږ ډېر وخت زمونږ پلانونه نیکونه د وخت نه اوسه پورې په دې وخت پورې مونږ یاست. زمونږ نیکونه پلارونه دلته لوی شوي، همدغلته مقصد خپله دوکانداري و، خپل کار روزګار همدلته په اوړه په ژمه همدلته که څه کېده و که نه کېده همدلته پراته و. هو، او اوس همونږ یاستو هغې په هغې کې داسې کله شوي چې مثلا چا در نه یو څه اخېستی او پیسې نه درکوي؟ زیاتره پاتې شوي پیسې بیا بل ټیم راغلي، هغې مونږ ته راکړي دي واپس. بیا یاد شوي یا په لاره کې یا په کور کې دا سوچ فکر ته راغلی دی چې یاره مونږ خو داسې خوړلی یا چای مو خوړلی یا په کې پیسې پاتې دي او دا زه کله ځمه دا به ورکوم واپس. ډېر ښه. ډېر زیاتره داسې دي چې هغه بیا سرګم پټوي په کې، هغه نه ورکوي. مقصد دا ده چې هغه اول هغه نه دا مقصد نه چې هغه ناست دي هغه خوړلی زیار دا شی مونږ پیسې نه ورکوم، موږ سره شته مونږ نه ورکوو، یا نشته را سره نه ورکوو. داسې څوک راغلی چې جنجالونه در سره ډېر کوي چې دا په دې تاسې په دې خرڅوئ، داسې در سره څوک شته؟ کوي، خو هغې ته مونږ د خپل مطابق هغه ورکوو، ورته قناعت ورکوو چې یاره څه یو شی ګران شو، چینی ګران ده، غوړي ګران دي. مقصد هو خپل قناعت ورکوو، ورته بیا هغه قناعت باندې بیا مونږ سره داسې ډېر جنجال نه کوي. که نه یو پوښتنه تا نه کوم، 1,000,000 روپۍ څوک درکړي څه به پرې وکړي؟ زه
زبا وسم نشم کوله په سبب په وکم نه لکه وګوره که ماته یو میلیون روپۍ څوک راکړي نو زه خو ځوان یم شاید کېدای شي ښایسته موټر ځان ته والم ته به پکې یو کړي یاره زما خو یو میلیون روپۍ اول په کار نه دي ځکه چې نه نو داسې څوک اولنی کس دی چې اورم چا وایي چې زما پیسې نه دي په کار دنه چې دا زمونږ انشاءالله چې دا ایمان اسلام چې کوم دا قیمتي شی ده ټولو نه خوش یعنی دین او دنیا په کار نه مال ده که چېرته یو څوک راکوي نو داسې په هغه باندې دی اخلو مونږ داسې نه وایي چې یاره مونږ موټر واخلو مونږ بنگله جوړو کړو مونږ مونږ کوشش کوو چې دغه پیسو کې مونږ ډېر ښه ښه کارونه وکړو داسې کارونه وکړو چې هغه مونږ لکه غریب وو ته مرسته به مقصد مرسته وکړو په پیسو باندې بلکې یوه برخه نه چې څلور برخې مونږ هغه هغه کړو غریب هغه ته مونږ ورکړو یوه برخه چې ته ځان ته مونږ وساتو که نه اول خو داسې کړو ستا د خوښې سړی په دې اوس وخت کې څوک دی لکه په اوسني دولت کې په اوسني وخت کې که هغه د کلي امام دی یا معلم دی یا مثلا نوم یې اخیستی شي ځکه چې زمونږ اوس وخت کې چې کوم دی عالمان ستا د خوښې ستا د خوښې سړی څوک دی که هغه مثلا اشرف غني دی بل څوک دی بل څوک دی زمونږ د خوښې خو یو الله ده چې بادشاه ده په سر ولاړ ده چې هغه خو بې شکه دی که نه لکه هغه د ټول جهان بیا چې کوم دی زمونږ د نبیانو کوم وارثیان پاتې دي عالمان دي هغې مو خوښ دي کومه هغه خلک زما خوښ دي چې د ټول ملت ملت دپاره هغه ښه کوي که نه اوس وخت کې لکه نوم یې درته نه دی زده بیخي بس زه ډېر ښه مقصد چې څوک د اسلام لاره وي اسلام په لاره کې مقصد هغه کوي که نه کوشش کوي د ملت دپاره هغه مو خوښ ډېر ښه ډېر ښه نو ځوانانو ته د پیغام څه دی لکه ځوانان باید څنګه اوسي زمونږ د ملک چې کوم ځوانان دي دا اوسني نوجوانان چې کوم دي دوی ته د څه پیغام دی دوی باید څنګه وي دوی باید کوم چې پوهه دي خپله هر یو ماشاءالله تعلیم کړی که نه باید خپله ځان سره سوچ فکر ولري چې یاره زه څه وکړم زه څه ونکړم که نه که نه مقصد هغه کار وکړي چې هغه هم الله خوشحاله شي هم د ځان دپاره خپل ځوانۍ دپاره هم پکې فایده وي ګټه وي او هم د اسلام لاره وي ډېره زیاته مننه رب دې خوشحاله لاړ تاسو نه څه وکړم خواږه قربان ډېره مننه ملګرو موږ راغلي وو زیارت ته او په زیارت کې مو د ځینو ځوانانو سره خبرې وکړلې بیا د دې ځای د پلورونکو سره هم خبرې وکړې نو موږ هم د دې خپرونې په دې برخه کې غواړو چې د زیارت ځینې برخې تاسو ته وړاندې کړو او انشاءالله د دې برنامې په اخره کې به تاسو سره خدای پاماني کوو او بیا آینده نورو برنامو کې به د هېواد او په څنګ کې د لغمان نورې سیمې سره ګورو چیرته زه یم زموږ سره اوسئ دوستانو دا و د نن ورځې خپرونه چې ما صفت الله سحر تاسې ته د محترلام بابا زیارت کې د ځینو مشرانو سره او په څنګ کې د ځوانانو سره مرکې مو کړلې هیله لرم چې دغه مرکې ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي او یو څه مو له موږ سره سات تېر شوي وي تر بلې برنامې ما صفت الله سحر ته د کابل انسایډ یوټیوب چینل او په سکرین باندې یو ځل بیا اجازه راکړئ ښه وخت ښې شېبې د خدای په امان